Azama Chava Sangira, Chichacardio Vercava, Alpazlenia Hernández, Sistema Reca Dras Jordan, Alaspen Lika, Alvatlar Pushandera, Alvat Badnas Jordan, Sanat Lar, Samanika, Atul Yatabangi, Nupan Jiska Ramabitunda, Alvat Tabatim, Ramabito, Azama. Aza bache, diskus da zu, diskus bawe. Aza chitu. Abes. Taze ek pasul en galat ki da khlau sai jwa. Aza karu da zu. Sai sai. Tarnali. Aza mala bache diskus da bozo. Diskus bi. Ek pasul en galat ki da khlau. جی بازات ترا زما چی سمندر خان خو را زو دی واخ مینه نه دی یا چی مې راز یو شو پخیر پخیر ترا کینا خو پین زکار په دا دا څنګه را مو زه تل مو سعودي دی لا سعودي دی څنګه ول تل مو سعودي دی ما په بچی مې داخل کړل ماشا الله چی هر څه کې تعلیم به کاری کی تعلیم دی نه څه پکې تعلیم وکم خو هغه افسر دی ګوره به افسر اجازه ته ګورې نه سوار راوړم نه را پیسې راکې نه سوار ته راوړم ما نه نه څه کاته نه ما ته نه سوار مو څه کاته ګو پیسې راکې نه بریده تر وګوره نه ځان لري ګټ بریده ګولې نه سوار مو پیدا سره نشته ماشه کای به سیدو سمندر خان ولا ما ته سمندر خان مو په دم ورم کو نه سوار ته راکې پیسې راکې خو دې سمندر سمندر نو ولا سمندر چې کله وکړې نو څنګه شي بیا سره ولي ماشه په پیسې راکې چې راوړم ته پلار نه سوار زلال شتا چکر ولګو ځان ته خیال کوا ساده ځوان بچا منګر څنګه وخت تیر شو یارا بس حالات خراب وو سعودي حالات خراب دي حالات خراب وو زم ختمه کړه مل دې خپل ځین نه سري ځان زری زری کو وخت دې سپین شي ګډه شي قراشه لا ما یې بری خپل بچی باندې خو تعلیم وکم او دام تعلیم کوي بس خو تعلیم کې وشي لګا بس پدې خبره زما استاوره دي مو ساده نسوار دې کې راځي بابا راځه یو کس یو کس یو کس
صحيح يا مصطفى.
برابر ہی خیر دے بچے اسے کس کی مولے وعلیکم السلام ہمارو